پاکستانی رسنۍ وایي که پاکستان نه وای روسان به اوس هم افغانستان کې وو. د نیوز په نامه یوې پاکستانۍ خپرونې پر افغانستان د روسي یرغل او پر وړاندې د افغان مجاهدینو جګړې په اړه یوه اوږده مقاله خپره کړې ده. مقاله کې راغلي چې پر افغانستان د شوروي تر یرغل وروسته د پاکستاني استخباراتو دوو محققو مشرانو په همدې تړاو یوه بیړنۍ غونډه راوبلله. سرچینه کاږي په لیدنه کې د آی ایس آی مشر جنرال اختر ضیا ته وویل چې که چېرته پاکستان ته لاس تر سنې لاندې کینی نو روسان به ډیر ژر پر بلوچستان هم برید وکړي او په همدې توګه به ځان ګرمو اوبو ته ورسوي. نو اړینه ده چې پاکستان له هرې ممکنې لارې د دې ګواښ مخنیوی وکړي. تر یادې ناستې څو ورځې وروسته جنرال اختر وویل چې که چېرته روسان په قرار شي نو له هند سره به مرسته به د پاکستان خوله له خاورو ډاکه کړي. نو اړینه ده ژر لاس په کار شي. افغان مجاهدین را منظم په کافي اندازه ورسره مرسته وکړي څو سری لښکرې د افغانستان په دښتو کې راتام کړي. مقاله کې راځي وروسته جنرال اختر له مجاهدینو سره په منظم ډول اړیکې رامنځته ګوندونه یې وجوړ او د جګړې مشروعیت لپاره یې ورته علما هم راغونډ کړل. مقاله کاږي پاکستان چې خپله یو هم اقتصادي وضع ښه نه وه نو یې له نورو هېوادونو ځانګړې توګه امریکا، سعودي او یو شمېر نورو هېوادونو سره اړیکې ټینګې کړې. په همدې توګه یې مجاهدینو ته په میلیاردونه ډالر راټول کړل. په پېښور کې مشرانو ته کورونه ورکړل او جنګیالیو ته یې د روزنې کیمپونه برابر کړل. مقاله کې وړاندې راغلي د مجاهدینو مشرانو په وار وار په پېښور کې د مرستو پر سر یو بل سره جګړې هم کولې، خو د جنرال اختر په مشرۍ دا ستونزه بیرته هوارېده او دوی د روسانو پر وړاندې جګړې ته هڅول. بالاخره د پاکستان مرستې وې چې مجاهدین بریالي شول، څو د شوروي سرو لښکرو ته ماتې ورکړي. مقاله کاږي که چېرته پاکستان نه وای نو مجاهدینو به یوازې ځان روسان نه شوه په ګونډو کولای او اوس به هم په افغانستان کې وو. د مقالې وروستۍ برخه کې راغلی پاکستان سره هغه وخت کې امریکا او سعودي دومره مرستې وکړي چې دا مرستې اضافه شوې او پاکستان تر ډېره وخته له هند سره پر پوله هند ضد وسله والو ته هم ورکولې.